بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې ویډیو کې زه تاسو ته د دې سوال جواب درکوم چې ولې زموږ خوبونه موږ نه هیریږي. کله کله موږ خوب ګورو او هغه خوب بیا سبا ته زموږ په یاد نه وي. فکر کوو چې خوب مو لیدلی دی خو په یاد هم نه وي. د دې څه وجه کیدی شي؟ د دې ډېر وجوهات دي چې هغه ټول انشاءالله په دې ویډیو کې تاسو ته وایم. یو څو نور خوبونه هم دي هغه هم انشاءالله تعبیر کوو. که تاسو چینل کې نوی یاست چینل سبسکرایب کړئ، ویډیوګانې لایک کړئ، ملګرو سره شریک کړئ. او که خوب هم لیدلی وي نو واتساپ نمبر بیا دې چینل کې شته، خپل خوب ماته لیږلی شئ. په اصل کې موږ ټوله شپه خوب ګورو، ځکه انسان چې کله ویده کېږي نو هغه ضمیر ناخود آګاه یا زموږ روح دا فعالیږي، د جسم نه وځي، لا ښه شیان ګوري، لا ډېر شیان ګوري، او حتی د امواتو له دنیا نه، د مردګانو د مړو له دنیا نه هغو نه هم خبرېږي، مختلف شیان ګوري. ټوله شپه زموږ روح څه ده، هغه چې موږ ویده کېږو د ورځې یا د شپې 1% زموږ روح هغه بره کېږي، الله تعالی هغه اخلي او خپل ځان ته یې غواړي. نو په دې لاره کې هم ډېر شیان ګوري، چې کوم ځای ته ځي، هغه علیین ته ځي د مسلمان، او د څوک چې مسلمان نه وي نو هغه بل ځای ته ځي، بیا سجین ته ځي، هغه ته ځي. نو په دلته په دې لاره کې په هغه ځای کې ډېر شیان ګوري، خو څومره شی چې الله تعالی وغواړي هغه زموږ بیا په یاد پاتې کېږي. اوس سوال دا ده چې دا څومره شی چې موږ په خوب کې ګورو او د شپې فکر کوو چې موږ خو د خوب ګورو، سبا ته جګېږو، زړه کې مو ګرځي، په یاد هم لږ وي چې ما خوب کتلی خو موږ نه هېرېږي. د دې څو وجوهات وي. اول وجه دا ده موږ خوراک زیات کړي وي یا غیر صحي خوراک هم کړي وي، هغه د بدن باندې اثر لري. خوراک دا زموږ بدن د خوراک نه جوړېږي، همدغسې زموږ د روح او په زموږ په افکارو باندې هم خوراک اثر کولی شي. نو چې کله زموږ خوراک صحیح نه وي، ناوخته د شپې ډوډۍ خورو او په وارخطایي کې ډوډۍ خورو، رژیم غذایي هم صحیح نه وي، نو دا هم د دې باعث کېږي چې زموږ خوب هم نارام وي او حتی خوبونه هم زموږ نه هېر شي. دویم وجه د خوب په وخت کې موږ دعاګانې چې د کوم خوب لپاره مقرر دي هغه دعاګانې نه وایو، او یا چې ویده کېږو نو نبي علیه السلام موږ ته وایي چې تاسو د خوب په وخت کې د خوب نه مخکې تاسو د زړه نه ټول شیان وباسئ، ټولو ته معافي وکړئ، دا ټوله ورځ په یاد راولئ، چا سره هم زیاتۍ کمې کړې وي، چا حق په تا پاتې وي، ستا حق په چا پاتې وي، ټولو ته بښنه وکړئ او نرمي اختیار کړئ، زړه کې انتقام مه ساتئ، صفا زړه باندې تاسو ویده شئ. دغه کار چې څوک نه کوي، جذبې سره ویده کېږي، انتقام جذبې سره، په سوچونو کې، په تشویشونو کې ځان ته منصوبې سنجي، زه به دا کوم، سبا به زه دا کوم، ده ته به دومره جزا ورکوم، ده سره به دا کوم، ده ته به دا جوابونه ورکوم. نو دا انسان هم بیا خراب خوبونه هم ګوري. که خوب وګوري خو به په یادېږي هم نه، او ښه خوب خو کتلی نه شي، او که خوب وګوري نو ښه خوب یې بیا په یادېږي نه. دریم، څوک دوايانې ډېر استعمالوي، ځینې دواګانې هم د دې باعث کېږي چې زموږ د خوب هغه ترتیب و نظم خراب کړي، بیا د دې باعث کېږي چې زموږ حافظه بیا کار ونه کړي، سبا ته زموږ جګېږو، زموږ خوب په یاد نه پاتې کېږي. څلورم څه ده، هغه دا وجه ده چې د خوب ځای صحیح نه وي یا د خوب وخت صحیح نه وي. دا څه وخت چې ته ویده کېږي دا خوب وخت صحیح نه ده، د شپې ډېر کښېنې یا د ماښام کې ویده کېږي یا د شپې ډېره کښېنې، نو دا هم د دې باعث کېږي چې زموږ د خوب ځای صحیح نه وي یا د خوب وخت صحیح نه وي. دا هم د دې باعث کېږي چې زموږ نه حتی خوب هم خراب شي، د خوب صحیح موږ ته را نه شي، او که خوب رام شي نو خوب وګورو خوب هم په یاد پاتې نه شي. پنځم، کله موږ د خوب نه ویښېږو په ارامه په طبیعي شکل باندې نه ویښېږو، په وارخطایي سره ویښېږو، او یو څوک موږ ته غږ کوي په وارخطایي سره ویښېږو، زر ویښېږو، وارخطا ویښېږو، نو دا هم د دې باعث کېږي چې کوم شیان چې موږ ضمیر او ناخودآګاه کې لیدلي وي، خوب هم لیدلي وي، زموږ روح فعالیت وي، هغه باید انتقال شي د ضمیر خودآګاه ته، زموږ د ذهن ته. هغه انتقال مرحله چې دغه سر ته نه رسېږي، ځکه ته په وارخطایي کې ویښېږي. نو ځکه نبي علیه السلام دا عادت مبارک و چې کله په مسجد نبوي کې یو صحابي ویده و، نو نبي علیه السلام د یو پښه باندې دغه د پښه یې خوځوله، یعنې ځینې خلک دي مستقیم سر ته یې لاس اچوي، لاس یې کش کوي، یا په سینه باندې لاس ږدي، یا غوږ ته یې خبره کوي، یا سر یې خوځوي. دا صحیح نه ده، د ویښولو دا طریقه صحیح نه ده. د ډېر لرې ځای نه چې اعصابو ته سر ته لرې ځای ده، مثلا پښې دي، دا پښې به یې ورته وخوځوي چې په ارامه باندې ده ته خبر ورسي او دی له خوبه راویښ سي، او چې انسان خپله هم راویښېږي نو باید په ارام خوب نه راویښ شي، وارخطا نه شي، زر جګ نه شي، لږه کښېني او هغه دعاګانې د خوب ووایي او لږ فکر وکړي ځان سره، ښه ذهن ارام کړي، بیا راجګ شي. نو په دغه صورت کې هم بیا خوب زموږ پاتې کېږي، او که داسې وارخطا جګ شو بیا خوب زموږ په یاد نه پاتې کېږي. بله وجه څه ده، هغه
خوبونو ته اهمیت نه ورکول دي. ځینې خلک خوبونو ته اهمیت نه ورکوي، حالانکه آیت کې هم د دې اشاره شوی خوب ته. نبي علیه السلام نه پوښتنه شوې ده، آیت په باره کې هغه نبي علیه السلام ویلي چې د ښه خوبونو نه مراد دې نه مراد ښه خوبونه دي، او حدیثو کې هم ډېر زیات اهمیت بیان شوی د خوب. او خوب څه ده؟ د اهمیت لري زموږ په ژوند کې. خوبونو ته بیخي اهمیت نه ورکوي. که خوب هم ګوري خپله مو ګوري نو ریشخندي ورته ښکاري، که بل څوک هم ګوري تمسخر غوندې وهي پې، نو دا کس بیا هم خوبونه بیخي ګوري نه، او که هم ګوري نو بیا په یاد نه پاتې کېږي. بل وجه څه ده؟ هغه غفلت ده. مونږ کې ډېر غفلت وي او خپل مسؤلیتونو ته، خپل کارونو ته متوجه نه یو، او خپل اعمال ته متوجه نه یو. په دې سبب باندې هم چې کله انسان ډېر غافل انسان وي، عیاش وي، غافل وي، نو د دې انسان هم خوبونه دومره په یاد نه پاتې کېږي، خوبونه ته هېرېږي بیا. او اتمه وجه څه ده؟ ګناهونه دي. چې ګناهونو په وجه باندې هم زموږ روح ضعیفه کېږي، هغه معنویات ضعیفه کېږي، زموږ روح چون نارام وي، ضعیف وي، هغه ته مونږ کار نه یې کړی. کم ذکر، تلاوت، عبادت، الله سره رابطه، دعا، دا شیان چې د کوم انسان، کوم مسلمان کم وي، نو د دې انسان هم خوبونه په یاد نه پاتې کېږي. نو دا د خوبونو د هېرېدو، زموږ نه ولې خوبونه هېرېږي، د دې وجوهات ما تاسو ته بیان کړو. څلور خوبونه دي ما سره، ډېر جالب خوبونه دي. اول خوب دا وایي پلار مې یو نیم کال مخکې وفات شوی ده. زما کور والا وایي خوب کې ګوري چې راغلی وي، تور کالي اغوستي وي، وایي لنګوټه یې په سر او خوشحاله و، وایي هغه د کرتو ډوډۍ اوس ما ته راکړې وه، هغه وایي ډېره ښه وه، او وایي دعا یې کوله، یعنې د خپل زوی ته دعا کوله. لنګور ته ویلي دي چې کرتو ډوډۍ ما ته راکړې وه، بس هغه ډېره ښه وه، او الله دې ستاسو دنیا او آخرت ښه کړي. نو دا په دې باندې تعبیر کېږي چې تاسو یو نیک عمل کوئ، دا خاوند دی چې زوی ده، او تاسو نیک عمل کوئ، صدقه ورکوئ، دعا کوئ، نو هغه ته انشاءالله رسیږي، پلار ته یې رسیږي، او هغه روح پرې ارامېږي. او چې کوم نیک کار کړی وي، خلک تاسو دعا وکړي، هغه هم ورته رسیږي، او هغه لپاره چې کوم عمل کوئ هغه هم انشاءالله ورته رسیږي، ګټه ورته کوي، او هغه ارامېږي، او هغه ته فایده رسیږي، درجې الله تعالی پرې اوچتوي، که تکلیف وي تکلیف یې کمیږي، او راحت الله تعالی ورته نصیب کوي. نو الله تعالی دې زموږ ټول مړي راحت کې لري، او درجې دې اوچتې لري، او موږ ته دې توفیق راکړي د خپل مړو ښه یاد وکړو، دعا ورته وکړو. په دې باندې هم تعبیر کېږي چې د خاوند دی تاسو کیدای شي د دې پلار د خسر دی دې سره خپلوانو سره تاسو ښه رابطه ساتلې وي، هغو سره راشه درشه کوئ، او دا هم یو وجه کېدلی شي، ځکه نبي علیه السلام وایي د پلار حق د مرګ نه وروسته دا ده چې دغه خپلوانو ملګرو سره باید رابطه وساتي. نو دا هم یو وجه کېدلی شي. دویم خوب دا وایي درې ماران وي، دوه غټ، یو وړوکی، تور او خړ. وایي پلار مې راته وایي چې دا په وړیو کې سره کړه. یو نجلۍ دا خوب یې کتلی ده، وایي بیا ما سره کړه، او بیا وایي پلار مې ما ته وایي چې دا وخوره. وایي زه وخورم، چې ذایقه یې څنګه ده؟ وایي ما ته وایي چې دا وڅکه، اوس ویې خوره چې ذایقه یې څنګه ده، صحیح ده که نه؟ دا وایي چې وایي ما دا وړوکی مار څه و، هغه نیمایي پورې وخوړل. نو دا ډېر ښه خوب ده، الله تعالی یې درته ښه کړي. مار خوړل په خوب کې دا ښه تعبیر لري. ولې؟ ځکه چې مار خطر ده. خطر خوړل نه مراد یو خطر حل کول، ځکه خوراک سره یو شی حل کېږي، یو شی نه ته فایده اخلي، یو خطر نه ته فایده اخلي، یو دشمن نه ته فایده اخلي. مار دشمن د خطر ده، ته په خوب کې دا مار خورې، پخې یې خورې. نو د دې تعبیر دا ده چې ته د خپل دشمن نه ګټه کوې، د خپل یو خطر چې هغه ستا په حصه کې خطر، دغه نه ته فایده اخلې، الله تعالی په هغه کې تا ته فایده ږدي، او ته هغه نه خپل ځان ته فایده حاصلوې. دا پخول جدا تعبیر لري، چې دا تا ته وایي چې دا سره کړه. سره کولو نه مراد دا ده چې یو مشکل، غټه خبره، مشکل هغه د پلار په مشوره باندې ته حل کوې. تا سره چې کوم خبره وي، نو هغه مسله تشویش وي، هره خبره وي، نو هغه د پلار په مشوره باندې هغه مسله ته حل کوې، تا ته اسانېږي هغه. او بیا وروسته چې هغه ته خورې نیمایي، نو معنا دا چې یو کار، یو کور کې کورنۍ مسایل وي، هر څه وي، تعلیم وي، درس وي، نور د رشتې معامله وي، نو هغه انشاءالله نیمه پورې تا مسله حل کړې ده، پلار یې درسره حل کوي، نیم نور یې اسانه ده. نو دغه باندې تعبیر کېږي چې تا ته خیر رسیږي انشاءالله، مال درته رسیږي، ښه ژوند، حوصله، خطرونه درته اسانېږي، او کامیابي حاصلوې، او مشکلاتو نه الله تعالی تا ساتي، او خیر درته رسیږي. نو دا ډېر ښه خوب ده، الله تعالی یې درته ښه کړي. والله تعالی اعلم. بل وایي ښایسته شنه کرولا وي، موټر مو اخیستې وي، وایي دا وایي ما وایي وچلوله، او بیا وایي د خښتو بټۍ هم اخیستې وي،
او بیا وایم چې نن جمعې ورځ ده د پلارجان وی د موټر کې څه پاک صفا ده د موټر په دې کې بوځو جمعې لمانځه ته نو دا ډېر ښه خوب ده موټر په خوب کې لیدل د ژوند باندې وسایل د ژوند حرکات سفر باندې تعبیر کیږي نقل انتقال باندې هم تعبیر کیږي سفر باندې هم تعبیر کیږي یو نوې مرحله د ژوند ته هم تعبیر کیږي او د خښتو پټۍ څه ده په آبادي باندې تعبیر کیږي د خلکو خدمت کوئ تاسو د خلکو کورونه آبادوئ ستاسو د نصیحتونو په وجه باندې ستاسو د ښه کردار په وجه باندې خلکو سره ښه کوئ ښه اخلاق کوئ او د پلار خدمت کوئ د دعا لاسته راوړئ نو دا ټول ښه خوب دي دا ښه تعبیرونه لري الله تعالی دې تاسو ښه کړي والله تعالی اعلم څلورم خوب ده وایي د اختر ورځ وي تیاري کوم د اختر د لمونځ لپاره امام هم وایي راغلی وي ماته ښکاري او صفونه جوړ وي او زه هم آماده یم چې جمعې ته لاړ شم خو بیا وایم چې دا ټول خلک چې راجمع شي بیا به زه لاړ شم او په دې وخت کې وایي زه راویښ شوم چې ویښ شومه بیا وایي ویده شوم بیا دا صحنه تکرار شي همدغسې ګورمه چې د اختر ورځ وي او جمعې مونځ برابر وي اختر مونځ او خلک انتظار یې صفونه جوړ وي او زه وایم چې لږ وروسته به زه وځمه او زه بیا وایم چې پکار ده چې دا مناسب ځای جوړ شوی د مونځ لپاره عیدګاه کې باید دا مونځ شوی وی اعتراض غوندې ماته راځي پیشنهاد غوندې ماته راځي او چې هلته وایي موږ د اختر مونځ هم باید کړی وی بیا ګورم چې خلک یو ښه ځای وي رښتیا دا ځای ښه صحیح وي او خلک هلته جمع شوي وایي زه روان شم بس بیا چې روان شم د رسېدو نه مخکې راویښ شم دا مهم خوب ده ستا په ژوند کې ځکه تاسې نو اجتماعي کارونه کې لږ سست دی شکونه کوې څه کله یو اجتماعي یو ترتیب وي د ملګرو قومي مسله وي کورنۍ مسله وي اجتماعي مسله وي په هغه باندې فیصله شوي وي څوک مخکې شوي وي یو نتیجې ته ټول رسېدلي وي او دوی غواړي چې هغه اجتماعي کار د خیر کار د خوشحالي کار هغه سر ته ورسي ته انتقادونه کوې ته پیشنهادونه کوې او ته فکر کوې چې دې نه باید دا کار ښه شي حالانکې هغه کار خپل وسه پورې ښه شوی دی هغه کار خپل وسه پورې که ته لږ فکر وکړې کښېنې ځان پوه کړي نو هغه مسله یو ځای پورې صحیح روان وي خو ته داسې فکر کوې چې دې نه باید هم ښه شي او دا عادت دې ښه نه ده په دې سبب سره ته ډېر خیر کارونه نه پاتې کېږي په دې انتظار کې چې د هر څه ښه شي نو کېدای شي د ډېر خیر کارونه ته محروم شي نو پکار ده چې کله هم فرصت برابر شي د خیر کار د اجتماعي کار د کلي په منځ کې څه مسله وي کورنۍ کې څه معامله وي د خوښي وي او نور کوم ترتیب وي د ملګرو په هغه کې اشتراک وکړي اعتراض ونه کړي انتقاد ونه کړي او که غواړې چې هغه ښه شي نو کوشش وکړه چې په کارونو کې د مسلمانانو سره ملګرو سره ترتیب سره قومو خیشو کورنۍ سره په اول نه په هر شي کې ځان خبر کړي کښېنې ورسره او تر څو بیا ته شاته هم پاتې نه شي وروسته هم پاتې نه شي د مجلس نه بیرون هم پاتې نه شي چې بیا وروسته تا ته اعتراضونه پیدا کېږي نظرونه پیدا کېږي تر څو ته خیر کار محروم نه شي اوس په دې خوب کې تا دا مونځ نه ده کړی مونځ ته روان شوی خو مونځ ده نه ده کړی یعنې تا ته الله تعالی ښیي په دې خوب کې که ته داسې په هر شي کې اعتراضونه کوې په هر شي کې فکر کوې چې دا کار پوره شي صحیح شي بیا زه یې کوم کېدای شي ته د خیرونو نه محروم شي نو ښه ده څه به اشتراک وکړي نو ولو که لږ هم وي ولو که کار ساده هم وي خو څه بل ځلې کېږي هغه به انشاءالله بیا صحیح وي خو څه دا ځل به ته پکې اشتراک کوې د اول نه باید پکې اشتراک وکړي خپل نظر ووایې او ضرور نه ده چې ستا نظر بیا صحیح وي خو څه لږ ته فکر وکړې کېدای شي بیا د تا هم کله کله نظر صحیح وي د نور هم صحیح وي نو په هر صورت د خوب تعبیر دا ده شکونو په وجه باندې سستي په وجه باندې انتقاد او ډېر انتقادات او ډېر پیشنهاداتو په وجه باندې د خیر کارونو نه ته محرومېږي دغه حالت نه ځان وباسه او په خیر کارونو کې اشتراک وکړه د ملګرو څه ولو که لږ خیر هم وي په هغه کې اشتراک وکړه دا ټول پښیماني لري بیا د قیامت په ورځ باندې نو موږ باید چې څومره هم د نفي کارونه وي د خیر کارونه وي د عامو لپاره د کورنۍ لپاره د کلي لپاره د مملکت لپاره هغه خیر کار وي په هغه کې اجتماع وي د مسلمانانو په هغه کې د ټولو نظر وي په هغه کې اتفاق او اتحاد وي نو هغه کې باید موږ اشتراک وکړو هغه کې خیر وي موږ مسؤلیت ادا کېږي نو الله تعالی دې وکړي چې تاسو دا د خپل خوبونو تعبیر واورئ مطمئن شئ چې کله تعبیر هم واورېدئ مطمئن شوئ نو ماته بیا یو اطمینان راکړئ که خوب هم لیدل نو د واتساپ نمبر کې د چینل کې زما شته دلته خپل خوب ماته لیږلی شئ نو آینده ویډیو کې زه تاسو ماته کمنټ کې ولیکئ چې کوم مسله کې زه خوب ویډیو جوړ کړم د خوب په باره کې کوم مسله کې لکه دې ویډیو کې ما تاسو ته بیان وکړ چې د خوبونه ولې موږ نه هېرېږي په دې رابطه باندې مې تاسو ته معلومات مې درکړه
آینده ویډیو کې تاسو کوم سوال لرئ نو هغه سوال هم ماته ولیکئ. که خوبونه مو وي نو هغه خوبونه کمنټ کې هم لیکلی شئ دلته، او واتساپ نمبر کې هم لیکلی شئ یا آواز لیږلی شئ. نو تاسو تر آینده ویډیو پورې په الله سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.